محصور ہیں کرفیو سے، وہاں سرچ آپریشن ہو رہا ہے، اس سے جو ہے مداوع نہیں ہو سکتا۔ واقعاً ہم جو میں کہا بعض شعور کے ساتھ کچھ ریال اور ڈالروں کے لیے اور بعض لاشعوری کے ساتھ جہاد سمجھ کر یہ ہم یعنی انڈائریکٹ انہی کو ہم فائدہ پہنچا رہے ہیں جو اس ملک میں جو ہے وہ بہت شکریہ مصطفی صاحب، میں دوبارہ بھی آپ کی طرف آؤں گا۔ کتن کو سنگ چی دیوے چیرے ٹک د درہم لاس په هم پدې فساداتو کې ملوثي، خو موږ په خپل هم د هغه درہم لاس د ماتولو په ځای باندې د هغې سره ملګرتیا کوو۔ اعجاز بهشتي صاحب زموږ سره دلته موجود دی، د ګلګت بلتستان نه راغلي میلمانه۔ زه د هغې نه تپوس کوم، اعجاز بهشتي صاحب گلگت بلتستان میں جو صورتحال ہے اور اس کے بارے میں میڈیا میں خبریں آ رہی ہے کہ شیعہ سنی وائلنس ہے یا شیعہ سنی فساد ہے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا وہاں کے شیعہ اور سنی ایک دوسرے کے ساتھ دست و گریبان ہیں، یا ان کے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے پوری شیعہ سنی کمیونٹی کو یرغمال بنایا ہوا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے بہت خوبصورت سوال کیا۔ ایک تو ہے دعویٰ کرنا شیعہ سنی متحد ہے، ایک تو ہے عملی کر کے دکھانا۔ ہم نے تو اپنے علاقے میں عملی کر کے دکھایا شیعہ سنی اتحاد ہے۔ ابھی 3 اپریل کو جو واقعہ ہوا تو ہمارے جوان جذبات میں آ کر کوئی 34 افراد کو اغوا کیا ہوا تھا، تو ہم نے یہ عملی کر کے دکھایا، ہمارے علماء نے ان کو صحت سلامت سے واپس کر دیا۔ یہ اسی بات کی دلیل ہے ہم شیعہ سنی میں اتحاد چاہتے ہیں، اور حالانکہ اس میں کچھ چلاس کے افراد تھے، لیکن پھر بھی ہم چلاس والوں کو پیغام دینے کے لیے یہ کلمہ گو ہے، ہمارے ہاتھ میں گرفتار ہے، ہم ان کو آزاد کر کے دکھاتے ہیں۔ ایک یہ دوسری بات، پاکستان کے 18 کروڑ عوام میں کہاں جھگڑا ہے شیعہ سنی کا؟ اسلام آباد میں شادیاں ہوں ایک دوسرے کی، شیعہ سنی کے گھر میں شادی ہے، سنی شیعوں کے گھر میں شادی ہے، کراچی میں شادیاں ہوں، لاہور میں شادیاں ہوں، پورے ملک بھر میں اگر شیعہ سنی کی جھگڑا ہے تو ہر گلی میں جھگڑا ہونا چاہیے، ہر گلی میں جنگ ہونا چاہیے۔ کہاں ہے شیبہ پختونخوا میں ہے، گلگت بلتستان میں، کہاں پہ؟ کہیں نہیں۔ یہ نہ شیعہ کی جنگ ہے نہ سنی۔ ہمارے فقہ کے مطابق اگر اہل سنت حضرات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے کو اگر نقصان پہنچاتا ہے، امام خمینی کا فتویٰ یا رہبر کا فتویٰ ہے کہ وہ نہ شیعہ ہے نہ سنی ہے بلکہ استعمار کا ایجنٹ ہے۔ اب اس گردوں میں ہماری اکثریت ہے، 95% اکثریت ہے۔ ہمارے اہل سنت حضرات اس طرح جی رہے جس طرح ہمارے بچے نہیں جی رہے، اس طرح وہ اچھے سے زندگی کر رہے ہیں۔ تو ہمارے مجتہد فتویٰ پہ سنی شیعہ کوئی یہاں پر فساد کس کا ہے؟ ہاں، ہمارے پاکستان کے خفیہ ایجنسیاں، ایک گروپ طالبان گروپ یا کوئی امریکہ کا کوئی ڈالر چل رہا ہے، ادھر ایک مسلح افراد گروپ کو لایا ہے، پتہ نہیں وہ جس غرض سے بنایا ہے، 88 سے اس کو بنایا ہے۔ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں، لیکن گلگت بلتستان کے انسپکٹر جنرل پولیس حسین اصغر صاحب کا بیان آیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ چونکہ بے روزگاری زیادہ ہے اور تعلیم بھی لوگوں نے کی ہے اور ان کو روزگار نہیں مل رہا، تو یہ کشیدگی اس کا نتیجہ ہے۔ تو کیا اس کی کوئی معاشی وجوہات بھی ہیں؟ وہ اگر معاشی وجوہات ہے تو شیعوں کو اتار کر مارنے سے ان کی معیشت بحال ہو جائے گی، پھر تو وزیر اعلیٰ کو اتار کر مارو نا، اور گورنر کو اتار کر مارو۔ اگر وزیر اعظم کا اتار مارو، چیف آرمی اسٹاف کو مارو تاکہ مسئلہ حل ہو سکے، ٹھیک ہے نا؟ جس وقت اس مسئلے کا مشکل مسائل میں عوام پھنسے ہوئے ہیں، کرفیو نافذ ہے، آپ تو معاشرتی مسائل کو بڑھا رہے ہیں، آپ تو کلمہ گو پر ظلم کر رہے ہیں۔ اگر معاشی مسئلہ ہے، AIG سے میں پوچھتا ہوں، گورنر اور وزیر اعلیٰ جو دونوں کو کوئی بھی غیرت نہیں، تو اس میں پوچھتا ہوں جن کے مقتول ہو گئے، جن کے 100 شہید ہیں، ان پر کرفیو بھی ہے اور پانی بھی بند کیا ہے، غذا بھی نہیں ہے، اور 8 سے 8 دن ہے، 2 گھنٹے کے، کل 3 دن سے 2 گھنٹے کے مہلت میں ہے۔ یہ تو تم معاشرے کے مسائل کو پھیلا رہے ہو۔ اگر تنگ آمد جہاں آمد، جہاں پہ قتل بھی ہو، جوان بھی نہیں ملا ہے، ان کے جوان ہسپتال میں ہے، ابھی تک لاش بھی نہیں لیا ہے، اور کرفیو بھی نافذ کیا ہے، آپ بتاؤ یہ کون نقصان پہنچا رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں ہمارے گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا یا قبائلی علاقہ یا بلوچستان سے الگ ہے۔ یہاں پر قبائلی جنگ کہہ سکتے ہیں، وہاں پر 100% سیکورٹی فورس کے ہاتھ میں ہے، یعنی فوج، آرمی، رینجرز اور ایجنسیاں، ان کے جو 3 ہندوستان کے بارڈر ہے، اور وہاں پہ کوئی قبائلی جنگ نہیں، ایک قبیل رہتے ہیں شیعہ سنی۔ شیلاز میں پولیس کے سامنے ہوا ہے، ایجنسیوں کے سامنے ہوا ہے۔ اگر NLI فورس جو اس ارادے کا فورس ہے، مشرف نے اس کو ہٹایا، ان کو دوبارہ بحال کیا جائے۔ وہاں پر سنی کو سب سے زیادہ وہاں پر امن ہے، گلگت بلتستان۔ یہاں پر پاکستان کی خفیہ ایجنسی خود کرا رہے ہیں، کیوں؟ امریکہ کا اشارہ ہے کہ یہاں پہ امریکہ کے چاہنے والے چین اور پاکستان کا حالت خراب کرنا چاہتے، بہتر نہیں ہے کہ شیعوں کو جذبات میں لایا جائے۔ ایک ہفتہ تو ادھر ہم بیٹھے ہوئے ہیں، پورے دنیا میں مظاہرے ہو چکے ہیں، چیف جسٹس نے ایک بیان دیا، ایک نوٹس لیا ہے،
اور اتنے لاشیں ابھی تک میں نے تیزاب پھینکا کہ لاشوں کو چہرے پر اگر میڈیا ان جوانوں کو دکھائیں تو نہ شیعہ سنی جھگڑا ہے، نہ یہاں پر جو ہے کیا کہتے ہیں یہاں پر کوئی مہنگائی کی وجہ سے ہے. مہنگائی ہو تو پھر اسلام آباد میں کیوں اتار کے نہیں مارتے ہیں سب کو؟ مہنگائی تو سب سے زیادہ اسلام آباد میں مہنگا ہے، کراچی میں مہنگائی ہے. یہ سب ملک کو، وطن عزیز کو نقصان پہنچے گا. 4.5 کروڑ شیعوں کو اس طرح دیکھیں گے، ماریں گے تو جنگ کی طرف نہیں جائیں گے. لیکن ہمارے علماء امن پسند ہیں، ہم نے اپنے ہاتھ میں افراد کو قتل کے بعد واپس کر دیا تاکہ دنیا کو بتائے کہ ہم دہشتگرد نہیں ہے. ہمارے پاس کلمہ گو ہے، ہم واپس دے دیتے، لیکن انہوں نے ابھی تک لاش نہیں دی. بہت شکریہ اعجاز بہشتی صاحب. میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. کتن کو پروگرام زمونږ روان دی، دا وخت زمونږ سره د کورم ایجنسۍ یو ملګری موجود دی. دیونه به هم دغه تپوس زه پښتو کې دی پاره کوم چیرې زمونږ کم اوریدونکي کتونکي په اردو ژبه نه پوهېږي د هغې د سہولت دپاره څنګه چې دوی وویل چیرې په ګلګت بلتستان کې دا چې کوم بدامني ده نو دا نه شیعه سني فساد دی او نه د دې وجه غربت دی، بلکې زما په خیال د دوی دا مطلب و چیرې د ګلګت بلتستان چې کوم جغرافیایي اهمیت دی د هغې اهمیت کمولو دپاره یو درېمګړی لاس په دې کې ملوث دی. تاسو وایئ؟ بالکل اندازې حالت ځکه دی چې ګلګت بلتستان داسې وګورئ او پاراچینار داسې وګورئ، دا دواړه علاقې داسې دي چې د 90% نه زیات شیعه آبادي دی. او ګلګت بلتستان کې هم خلکو انداسې وکړو، پاراچینار کې هم، چونکې پاراچینار د افغانستان 4 صوبو سره ټچ کېږي او ګلګت بلتستان چې کوم دی چین سره ټچ کېږي. نو ګلګت بلتستان ته د نورو علاقو نه انداسې پاراچینار ته د افغانستان جاجي قبیلې نه اهل سنت راتله. نو څنګه مو خبره کوله هغه کې دا دی چې ګلګت بلتستان او پاراچینار دا دواړه هغه سره میلاو دي، لکه یو افغانستان سره میلېږي بل چین سره میلېږي. که د فیصل آباد خلک ګلګت بلتستان کې پاتې کېدی یا فیصل آباد خلک پاراچینار کې پاتې کېدی، چونکې انټرنیشنل گیم دی هغې به داسې کړو. نو ګلګت بلتستان او پاراچینار دواړه د دې خلک دوره محب وطن دي چې کوم اهل سنت والا خلک راغلي هغې ته خپل مسجدونه ورکړه، خپلو ځایو کې ورته په کرایي ځایونه ورکړه. خو دلته چې کوم امریکې ته کار کوي، د امریکې طالبان چې ته ورته وایي چې هغه لشکري جنګ وي یا طالبان دي، دی هغه عام سنیانو کې داسې ځای وکړو. بدقسمتي سره کوم عام سنیان دي هغه هم دشمن شناس نه دي، هغوی اسلام نامې بلیک میل شو او دې خلکو دهشتګردو ته یې پناه ورکړه او هغې منافرت جوړ کړو. او هغه علاقه چې هغه شیعه سټیټ دی، فرض کړه 98% شیعه آبادي دی، هلته ته شیعه ته کافر نه وایي، شیعه خلاف نارې لګوي، نو یو منافرت یې جوړ کړو. حالان کې د شیعه سني مسله بالکل دی نه. که شیعه سني مسله لکه زه تاسو ته مثال درکړم، پاراچینار کې پاراچینار خبره شي، ګلګت بلتستان خبره شي، حکومت یا مقتدر ادارې یا دا خلک وایي چې دا شیعه سني مسله ده. خیبر ایجنسۍ کې 2 ګروپونه لګیا دي، لشکر اسلام او انصار اسلام. لشکر اسلام دیوبندیان دي، انصار الاسلام بریلویان دي. مو چرته هم اخبار کې نه ولیدل چې دیوبندي او بریلوي مسله ده، چونکې دې علاقو ته چې شیعه سني رنګ ورکړي نو هغه میډیا نه هم قدغن راشي چې شیعه سني خبره اوچتایي نه، نو دا گیم بل څه دی. او ګلګت بلتستان خلک دوره محب وطن دي چې نور پاکستان خو پاکستان سره شامل شوی دی، دا دوره محب وطن خلک دي چې دوی ډوګرا راج نه دا ګلګت بلتستان خپل آزاد کو. او ګلګت بلتستان یو ټری کې لکه یو ته یو پتنوس کې قائد اعظم ته ویل کو چې موږ تاسو شاملېږو، دا د پاکستان حصه نه و، دا د دې خلکو خپله آزاده کړه. همداسې پاراچینار خلک چې پاکستان نه و جوړ، پاراچینار نه توري بنګش خلک لاړه، نئی دلی کې قائد اعظم سره میلاو شو، هغې ته ویله چې ته پاکستان جوړ کړه موږ در سره یو. بدقسمتي سره د ملک ډکشنري داسې جوړه دی، د ملک تبه داسې جوړه دی، د دغو ادارو تبه داسې جوړه دی، د دوی کیفیت داسې جوړ دی چې څوک محب وطن وي دی هغوی کرش کوي. ګلګت بلتستان خلک محب وطن دي، هغوی هم کرش کوي، پاراچینار والا هم کرش کوي. او څوک ملک دشمن دي چې چا قائد اعظم ته کافر اعظم نه ویلي وو، چا د دغه ملک خلاف دي لکه لشکري جنګ وي شو یا طالبان شو، هغې دې آفیشل وی آئی پی پروټوکول ورکوي. کله ته دهشتګرد، کله ته قاتل و مقتول، ظالم و مظلوم کې فرق نه کوي. ته قاتل سره هم هغه سلوک کوي، مقتول سره هم هغه سلوک کوي، ظالم سره هم هغه سلوک کوي، مظلوم سره هم هغه. نو دې نه مطلب دا چې ته خپله خلکو کې یو تعصب و د پردی مور سلوک کوي. ډیره مننه. کتونکو دیو په میډیا باندې هم غټه ذمہواري راواچوله او هغه دا چیرې
کم ځای کې داسې بدمزګي وشي پای کې د هغې مذهبي وابستګي ظاهرول چې دي هغه د فرقهوارانه جنګ له نوره هم وده ورکول دي. نو یقینا چې په میډیا باندې هم غټه ذمه ور راځي. داسې زموږ سره یو بل زلمی موجود دی، د هغې نه تپوس کوو چې په کومو ځایونو کې پاکستان په هغه علاقو کې چې شیعه او سني په یو کلي کې په یو ښار کې اوسیږي، نو هلته د هغې د یو بل سره ښه تعلق دی که بد تعلق دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د تاسې اول شکریا ادا کوو چې تاسې د مظلوم اواز بلندۍ دپاره دلته هم تشریف راوړو او تا کوم سوال وکړو ډېر ښه سوال دا وکړو. مونږ خپله چې کوم علاقې کې اوسو نو هغلته مونږ سره سني هم دي او شیعه هم دي. دې حده پورې چې مونږ خپل منځو کې رشتې شوي وي هلته مو ښه تعلق و. لکه تا خپله دا خبره واورېده سجد به یې څنګه وویله چې اهل سنت والا کوم موږ هلته کسان وو هغوی تعداد کم وو، نو هغوی ته مو کوم مسجد مو جوړ کړی وو هغوی ته مو مسجد دا ورکړو چې دلته تاسې خپل لمنځونه کوئ، دلته تاسې خپل عبادتونه کوئ. نو دې نه ظاهرېږي چې هلته د سني شیعه فسادات نه وو بلکې مو هغوی سره بایچاره وه. اوسه پورې ښه یو پری پلانینګ سازش و چې کله د افغانستان باندې امریکې حمله وکړه هغه نه بعد د پاکستان چې کله دې کې مداخلات وکړلو پری پلانینګ هغوی کوم طالبان ګورنمنټ و امریکې کوم سازش جوړ کړلو، یو طالبانایزیشن یې جوړ کړلو. هغه طالبانایزیشن سره څه وخت کو هغوی راغلو کورمې کې ایجنسۍ کې د فسادات یې جوړ کړو، ګلګت بلتستان کې فسادات جوړ کړو. ته خپله دا وګوره چې اوسه کې کوم ګلګت بلتستان کې کوم کسان د شیعو کوم سني اهل سنت والا کوم خاص کسان وو هغه یې اغوا کړي وو، هغه یې رها کړلو. ویلې چې مو فکر د اجازات نه ورکوي چې یو سړی مجرم نه وي هغه قتل شي. و د کوم اسلام دی چې دوی دلته چې لاس کې یا کوهستان کې د کوم کسان یې قتل کړل څومره بېدردۍ سره قتل کړ. د کوم کسان مخکې په چنار کې قتل شي یو ازای ته نه کاټ کړی و و همداسې دلته کوم که دا ګورنمنټ مخکې دا اقدام کړی وی کوهستان په هغه کې حادثې کې دا اقدام کړی وی نن به دا حادثه داسې نه کېدل. بالکل دی و چې دا کم اسلام دی چې یو انسان راپاسي او هغه د بل انسان ژوند واخلي، آیا دین د دې خبرې اجازت ورکوي او که نه؟ او دین خو ډېر چوت څیز دی، انسانیت د دې اجازت ورکوي او که نه چې خلک په لارو روان مسافر د بسونو نه راکوز کړي او هغې دغه شانتې بې د مقدمې نه بې د جرمه او بې د قصوره مړه کړي، نو دغه قاتلان چې دي دا په کم بنیاد باندې ځان په حق ګڼي. ګرانو درنو کتونکو زموږ دا پروګرام روان دی خو د وړې شانتې دمې نه پس. आओ रशीद बैठो. वकील साहब अल्लाह रखी और रहमत बीबी के नाम बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में नहीं निकले, हालांकि गुर्बत सर्वे में उनके नाम दर्ज हुए थे. क्या अल्लाह रखी और रहमत बीबी ने अपना गुर्बत शुमारी स्कोर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के दफ्तर से पूछा है? जी जनाब, ये देखें उनका गुर्बत शुमारी स्कोर. इसमें अल्लाह रखी का गुर्बत स्कोर है 18 और रहमत बीबी का है 22. रहमत बीबी का नाम तो नहीं आ सकता क्योंकि इनका गुर्बत स्कोर 20 से ज्यादा है. अलबत्ता अल्लाह रखी का नाम शामिल हो सकता है क्योंकि उसका स्कोर 16.18 से 20 के दरमियान है और वो अपील का हक रखती है. उसे कहो कि बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहसील में कायम हेल्प डेस्क पर जाकर या खत लिखकर अपना मसला दर्ज करवाए. उसे जरूर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल कर लिया जाएगा. बड़ी मेहरबानी. मजीद मालूमात के लिए हमारी वेबसाइट या 0800-26477 पर बिल्कुल मुफ्त कॉल करें. फलाही रियासत का कामयाब सफर बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम. I like it very much. क्यों मोबाइल E850 टच से बात बन जाए. 40 साल पहले अवाम की तरक्की का सफर शुरू हुआ था. आज अल्हम्दुलिल्लाह अवामी हुकूमत की अनथक मेहनत से एक हकीकत की सूरत में दुनिया के नक्शे पर उभर रहा है. देहातों की किस्मत बदल गई है और इंशाल्लाह वो और बेहतर होगी. अब 18 करोड़ अवाम जदीद दौर से हम आहंग 22 अरब रुपए की लागत से मुल्क भर में IT और टेलीकॉम के नेटवर्क्स का फैलता निजाम, ताकि हर पाकिस्तानी जदीद टेक्नोलॉजी के बेश बहा मुआशी, मुआशरती, तालीमी और दीगर फवायद से मुस्तफीद हो. IT प्रोग्राम्स जो हैं वो मैं बहुत दे रहा हूँ ताकि उससे IT सेंटर्स बने, IT ब्लॉक्स बने, उस पर ब्रॉडबैंड की फैसिलिटीज़ हों ताकि टेली मेडिसिन हो, टेली हेल्थ हो और आप उससे मुस्तफीद हो सकें.
واپس په خیر راغلی ګرانو درنو کتونکو ګلګت بلتستان په حوالې سره زمونږ دا پروګرام موږ خلک خصوصي خپرونه شروع ده. ګلګت بلتستان د کم ځای چې ګلونه او ښکلي نظارې او ډېر ښه او پرامنه خلک په خپل ښه خویونو باندې مشهور وو. د تېرو څو ورځو نه د هغه ځای نه ډېر خراب خبرونه را روان دي او اوس هم هلته کې تقریبا 32 کسان چې دي هغه یرغمالیان جوړ کړی شوي دي او د تېر اتوار په ورځ باندې د پاکستان فوج تقریبا 100 سیلانیان یا غیر ملکی کسان کم چې په ګلګت بلتستان سکردو مختلف ځایونو کې وو هغې په خصوصي تیاره کې راویستې دي. هغه سیمه چې ورته خلک د خوند دپاره تلو او د خپل ټینشن او د پریشانۍ د کمولو دپاره به کم ځای ته تلو، نن هغه ځای د پریشانیانو یو مرکز جوړ شوی دی. دا وخت زموږ سره د ګلګت بلتستان نه راغلی یو زلمی موجود دی. موږ د هغې نه تپوس کوو. پہلے آپ مجھے اپنا نام بتائیے اور اس کے بعد یہ بتائیے کہ گلگت بلتستان جب آپ آ رہے تھے وہاں سے تو راستے میں کیا مشکلات تھی، آنے جانے میں اس وقت کیا مشکلات لوگوں کو پیش آ رہی ہیں؟ جی اسرار حسین نام ہے میرا. ہم جب آ رہے تھے تو اس وقت کانوائی کی وجہ سے ہمیں بہت پریشانی اٹھانی پڑی. حالانکہ کانوائی برائے نام کانوائی تھی. وہاں پہ کانوائی کے آگے ایک گاڑی ہوتی تھی، اس میں 2 پولیس والے تھے اور تقریباً میں نے خود وہ گاڑیاں گن لی تو کوئی 32 گاڑیاں تھیں. میں آیا ہوں 29 تاریخ 29-30 کو. تو اس کے بعد جو ہے نا یہ واقعہ پیش آیا. اس کے بعد سے روڈ بند ہے. اس کے بعد کوئی ٹریفک کا آنا جانا نہیں ہے. ہوائی فضائی سروس بند ہے. ہزاروں لوگ یہاں پہ اسلام آباد پنڈی میں پھنسے ہوئے ہیں گلگت بلتستان کے اور بہت مشکل زندگی گزار رہے ہیں. یہاں پہ کسی کے پاس پیسے ختم ہیں، کوئی مطلب کام کے سلسلے میں آیا بیمار ہے، کوئی جانا چاہتا ہے، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے کوئی انیشیٹو نہیں لیا جا رہا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں میڈیا کے حوالے سے، میڈیا ظالم اور مظلوم کو تقریباً ایک ہی صف میں لا کے کھڑا کر رہا ہے میڈیا. اس وقت ہم جب سانحہ کوہستان ہوا، سانحہ کوہستان میں کوئی 18-19 لوگ مارے جاتے ہیں، فقہ جعفریہ کے مارے جاتے ہیں، اور وہاں سے ہمارے نگر کے لوگ کوئی درجنوں لوگوں کو بحفاظت انتظامیہ کے حوالے کرتے ہیں. تو آپ ان دونوں کو آپ اکٹھا نہیں کر سکتے، ایک صف میں نہیں. مجھے بتائیے کہ گلگت بلتستان میں جو آپ کے رشتہ دار اس وقت وہاں پہ موجود ہیں، ان کے ساتھ آپ کی بات چیت ہوتی ہوگی، تو کرفیو کی وجہ سے ان کو روزمرہ زندگی میں کیا مشکلات ہیں؟ جب وہ بازار میں آتے ہیں چیزیں ان کو مل رہی ہیں کہ نہیں مل رہی ہیں، اور کیسے وقت ان کا کیسے گزر رہا ہے؟ دیکھیے بڑی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ابھی وہاں پہ کمیونیکیشن ٹوٹلی کولیپس ہے. کوئی کسی قسم کی کمیونیکیشن نہیں ہو رہی ہے. ہم لوگ یہاں پہ جتنے لوگ ہیں یہاں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، وہ اپنے گھر والوں سے کوئی رابطہ نہیں رکھ پا رہے ہیں، کیونکہ شہر کے اندر کرفیو ہے، موبائل سروس بند ہے، کسی قسم کی بھی. ہاں پی ٹی سی ایل ہے، پی ٹی سی ایل سروس چل رہی ہے، لیکن کسی کے پاس نہیں ہے، ہر کسی کے پاس نہیں ہے. وہ جو لوگ افورڈ کر سکتے ہیں یا کوئی آفیسرز ہیں ان کے پاس ہے، اور کسی کے پاس نہیں. کمیونیکیشن بالکل ختم ہے. ہم اپنے گھر، میں خود بذات خود کوئی 8 دن سے اپنے گھر بات نہیں کر سکا ہوں. وہاں پہ پانی کے سننے میں آ رہا ہے، جو لوگ بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پانی کا مسئلہ ہے، راشن کا مسئلہ ہے، کرفیو کی وجہ سے، اور بے جا گرفتاریاں ہو رہی ہیں لوگوں کی، بے گناہوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. جہاں پہ قتل عام ہوتا ہے وہاں پہ تو کوئی نہیں جاتا. وہاں پہ جا کے ان سے نہیں پوچھتا کہ بھائی تم لوگوں نے یہ ظلم اور یہ بربریت کا مظاہرہ کیوں کیا. لیکن جو لوگ پرامن رہتے ہیں، جو لوگ وہاں کے لوگوں کو، کوہستان کے لوگوں کو، چلاس کے لوگوں کو پرامن طریقے سے واپس کرتے ہیں، تحفہ دیتے ہیں ان کو لاشوں کے بدلے، تو ان لوگوں کے اوپر اتنا ظلم، اتنا کرفیو لگا کے، ان کو پانی بند کر کے، ان کا راشن نہیں ہے. 8 دن سے صرف اور صرف کل 3 گھنٹے کا وقفہ دیا گیا ہے، اس سے پہلے 2 دن پہلے صرف 2 گھنٹے کا، ٹوٹلی 5 گھنٹے کا وقفہ ملا ہے. تو وہ لوگ کیا کریں؟ وہاں پہ بچے ہیں، دوائیوں کی کمی ہے. بہت شکریہ. کتن کو موبایل ټلیفون سروس په ګلګت بلتستان کې بند دی. د کرفیو نه علاوه هلته کې د ژوند په ټولو سرګرمیانو باندې بندیز دی. د حکومت سره تر اوسه پورې دې مسئلې څه حل نشته. ہمیں تو امید تھی کہ گلگت بلتستان کو جب خود مختاری، داخلی خود مختاری مل جائے گی اور مہدی شاہ صاحب وزارت اعلیٰ کی کرسی پہ بیٹھیں گے تو وہاں پہ حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن یہ تو کسی اور ہی طرف ہم نکلے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر بات یہ ہے، ایک تو مطلب یعنی ہمیں کوئی پیکیج ملا گورنمنٹ کی طرف سے، مطلب یعنی وہاں پہ گورنمنٹ قائم ہو گئی، وزیر اعلیٰ مہدی شاہ صاحب ہو گئے، وزراء بھی بن گئے، تو ہمیں بھی امید تھی ہم سب کو کہ بھائی وہاں پہ حالات صحیح ہوں گے، وہ سنبھالیں گے.
لیکن یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ بھائی وہ جو ہے اپنی جو ریٹ ہے یا جو مطلب یعنی گورنمنٹ چلانا چاہیے جس طریقے سے چلانا چاہیے وہ چلا نہیں پا رہے ہیں یا کیا مسئلہ ہے، یہ مجھے خود سمجھ میں نہیں آتی یہ بات، کیونکہ مطلب یعنی گورنمنٹ میں ہیں، ان کے پاس اختیار ہے تو ان کو استعمال کرنا چاہیے۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو ہے حقیقت یہ ہے کہ آج تک دیکھیں اس سے پہلے بھی جو مطلب یعنی لڑائی جھگڑے ہوئے ہیں وہ مذہب کی بنیاد پہ نہیں ہوئے ہیں۔ میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں میڈیا کے ذریعے پورے پاکستان کو، وہاں کوئی مذہبی لڑائی نہیں ہے، اس کی مطلب یعنی میں آپ کو مثال دیتا ہوں آپ کو۔ دیکھیں پورے گلگت بلتستان میں جتنی آبادی ہے اس میں جو ہے گلگت ایک چھوٹا سا شہر ہے، راولپنڈی کو آپ 100 حصوں میں تقسیم کر کے 100واں حصہ جو ہے گلگت کہلاتا ہے، جو 4 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ آپ گلگت کے ایک سرے پہ جائیں گے دوسرا سرا گلگت کا نظر آئے گا۔ وہاں پہ جو ہے ہمارے فورسز بھی ہے، پولیس بھی ہے، فوج بھی ہے، ایجنسیاں بھی ہے، سب کچھ ہے وہاں پہ۔ تو جناب علی اتنا چھوٹا سا خطہ جس میں 2 یا 3 جگہوں میں کبھی کبھی گڑبڑ ہوتی ہے تو اس کو کنٹرول کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ پہلا سوال یہ ہے، ٹھیک ہے نا جی؟ ہم یہ نہیں کہتے شیعہ سنی، وہاں جو بھی مطلب یعنی سمجھ لو کوئی کرمنل ایکٹیویٹی ہوتی ہے تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ جو گلگت وہ علاقہ ہے کہ جو پاکستان اور چین کے مطلب ملاتا ہے، تو نیٹو سپلائی یہ انٹرنیشنل سیاست جو ہے اس کی وجہ سے تو وہاں پہ یہ بدامنی نہیں لائی گئی ہے؟ سر دیکھیں ہو سکتا ہے ایسا ہو، لیکن اس میں بھی دیکھیں نا اگر نیٹو سپلائی ہے یا یہ ہے تو اس کی ایک چھوٹی سی میں مثال دے دوں۔ دیکھیں پوری دنیا میں ہمارے مسلمان ممالک ہیں، سعودی عرب ہے، ایران ہے، کویت ہے، قطر ہے یا دوسرے یورپین کنٹریز ہیں، وہاں دیکھ لیں وہاں پہ کوئی بدامنی ہوتی ہے، کوئی واقعہ ہوتا ہے، کوئی قتل ہوتا ہے، کوئی جرم ہوتا ہے تو وہ لوگ جو ہے اس کی FIR کاٹ کے سالوں تک انویسٹیگیشن کرتے ہیں، بعد میں اس کا رزلٹ جو ہے عوام کے سامنے لاتے ہیں اور اس بندے کو سزا دیتے ہیں۔ مسئلہ یہ ہے ہمارے ملک کے اندر جو ہے ہم یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ بھائی پورے پاکستان میں ایکولی سب کے ساتھ ٹریٹ کرے اور مطلب قانون اور مطلب انصاف کو جو ہے بحال کرے۔ دیکھیں نا، اور یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ اگر سازش ہے تو مطلب سازش کا شکار کون ہو رہا ہے؟ ہم خود ہو رہے ہیں۔ ہماری اپنی فورسز ہیں، ہماری خود اپنی ایجنسیز ہیں، ہمارا اپنا پولیس ہے، ہمارا اپنا مطلب عدالتی نظام ہے، تو اس نظام کو فعال ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی؟ نہ شیعہ کے اوپر ظلم ہو، نہ سنی کے اوپر ظلم ہو، ہر ایک جو ہے پرامن طریقے سے رہے، یہاں سسٹم ٹھیک رہے تو ہمارا ملک ترقی کرے گا اور ہم دنیا کے آگے پوری دنیا کے سامنے سرخرو ہوں گے۔ بہت شکریہ، ډېرې ښکلې خبرې زموږ د ملګري وکړه، وایي چې په نوره دنیا کې یو قتل وشي د هغې FIR درج شي، که په تحقیقاتو باندې کلونه ولګي خو آخر کار د هغې نتیجه راوځي، مجرمان معلوم شي. ولې زموږ په ملک کې دا اول ځل نه دی، بار بار دا واقعیات کیږي او زموږ د دې ملک هغه سیمې چې د هغې په تعلیم او د هغې په ښکلا او د هغې په امن باندې موږ ځان خو نن د سوات د قبایلی علاقو او د هغې نه پس اوس په ګلګت بلتستان کې چې د کمزې ګلونه، د کمزې خوشحالۍ، د کمزې ښکلي خلک په دې وطن کې مشهور وو، نن هغې باندې انتهایی بده ورځ زموږ د خپله لاسه راغلې ده. ګرانو درنو کتونکو، دلته زموږ سره بعضې نور ملګري موجود دي. آپ گلگت بلتستان سے تعلق ہے آپ کا، تو کوئی رابطہ ہو رہا ہے گھر کے ساتھ؟ نہیں، ابھی تو آج سے تقریباً 1 ہفتہ ہو رہا ہے، نیٹ ورک کنیکشن سارے فیلڈ ہیں، حکومت نے اس کو بند کیا جس کی وجہ سے ہم بے چین ہیں. ابھی تک آج تک نہ ہمارے گھر سے رابطہ ہو رہا نہ کہ کسی دوست کے ساتھ، چونکہ پہلے سے ہی بند ہے تو ہم کیسے رابطہ کر سکتے ہیں؟ تو کوئی امید ہے کیا ہوگا؟ یہ اس طرح رابطے بند رہیں گے، کرفیو رہے گا تو اس سے مسئلہ حل ہوگا کیا؟ اصل میں دیکھیں اس مملکت میں چاہے گلگت ہو یا بلتستان یا پورے پنجاب میں، سارے کے سارے جو حکمران بیٹھے ہیں سارے کے سارے نجس العین ہیں. یہ حکومت کے نظام کو کیسے سنبھال سکتے ہیں؟ اس نظام کو پاک کیسے کر سکتے ہیں؟ وہی نجس ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کسی نجس چیز کو پاک کرنے کے لیے کسی پاک چیز کی ضرورت ہوتی ہے، کسی نظام کو درست کرنے کے لیے کسی ایک اعلیٰ اور اہم شخصیت کی ضرورت ہوتی ہے. سارے کے سارے 2 نمبر ہے، چاہے مہدی شاہ ہو، دیش 3rd کلاس کا وزیر اعلیٰ ہے. اتنا گندا انسان ہے، اس نے گلگت اور بلتستان کے سارے ماحول کو برباد کر کے رکھا ہے. کسی ٹارگٹ کلنگ کے حوالے سے کوئی نوٹس نہیں لیتا ہے، الٹے بیانات دیتا ہے، ہمارے مذہب کے خلاف بیانات دیتا ہے، جس کی وجہ سے سارے کے سارے عوام اس کے خلاف ہے اور اس سے بیزار ہیں. ہمارا مطالبہ ہے اس الو کے پٹے کو فل فور اسے معطل کر کے کسی دوسرے آدمی کو وزیر اعلیٰ بنائے. بہت شکریہ. دا د ګلګت بلتستان یو کس د خپل وزیر اعلی سید مهدی شاه او د هغې د حکومت نه سخت خفه دی. یو بل ملما سره موږ خبرې اترې کوو. آپ کا تعلق گلگت بلتستان سے ہے، کتنا عرصہ ہوا ہے کہ آئے ہیں؟ میں یہاں تقریباً 3 مہینے سے ہوں. 3 مہینے سے. تو گاؤں کی کوئی خیر خبر ملتی ہے؟ بس وہ پی سیل پہ کبھی لگتا ہے کبھی نہیں لگتا، کرفیو کچھ بھی پتہ نہیں. تو یہ جو اخباروں میں خبریں چپتی ہیں ان کو سن کے دیکھ کے کیا گزرتی ہے دل پہ؟ دل پہ وہی بوجھ ہوتا ہے جو سب مسلمانوں کے اوپر ہوتا ہے. جی یو بل مشر سره موږ د خبرو اترو کوشش کو. کیا صورتحال ہے؟ یہ تو جو لوگ بتا رہے ہیں انتہائی پریشان کن ہے، اس میں کوئی امید کی کرن کچھ نظر آ رہا ہے کہ نہیں؟ امید اللہ پر ہے، ان لوگوں پر تو نہیں ہے.
ये लोग जानबूझ के इस इलाके को इस इलाका तबाह करने के लिए सोच में हैं। अगर इनका दिल में बेहतरी होता, इंसानियत होता, ये इतने बड़े हादसे ये के बात दूसरा नहीं होता। ठीक है नहीं, ये यहाँ से खेल खेलने के लिए बैठे हैं, यहाँ किसी के लिए काम करते हैं, अपने मुल्क अपना अवाम के लिए ये नहीं करते काम। अच्छा, कहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में शिया सुन्नी तो ज़ाहिर सदियों से रहते हैं, लेकिन उनके दरमियान या उनके नाम पे फसाद 1982 से शुरू हुआ है और कभी उसमें बेहतरी आती है हालात में। कभी आप कुछ याद करके हमें बताएं कि 1982 से पहले वहाँ के जो हालात थे कैसे थे, लोग एक दूसरे के साथ क्या ताल्लुक था, कारोबार कैसा था? मैं एक बुजुर्ग होने की हैसियत से कहूँगा, ठीक है नहीं, हम एक जान थे, हम फौज में रहे, भाई थे, ये नहीं था ये क्या है। उस वक़्त कौमियत के नाम था गिलगित, नगर, हुंजा, यासीन, गुपिस, ये था, शिया सुन्नी नहीं था। गिलगित में चाहे एक ईसाई रहे तो भी हम गिलगित के वो मुकाम देते थे उसको। अच्छा, आप कह रहे हैं कि सब भाई थे? बिल्कुल। तो अब नहीं है क्या? अब नहीं है। अब क्यों? जब से ये रास्ता खुली है, यहाँ से ये जरासीम सारा गिलगित में आया है, समझिए। मुख्तलिफ उनको यानी तालीमात दिए है, मुख्तलिफ तालीमात दिए है। अब वो जो पुरानी नस्ल है, हम मिलते हैं, भाइयों की तरह मिलते हैं, हकीकत बात है। जो नई नस्ल आए उनका अंदर यहाँ से जो जरासीम, तो इसका तो मतलब है कि पढ़ लिख के हमने कुछ सीखा नहीं है, और अगर सीखा है तो वो एक दूसरे को मारना ही सीखा है। तो यही बात है। और दूसरी बात, इधर से भी इनका यानी सपोर्ट मिलती है, ऐसे लोगों को सपोर्ट मिलती है, शरीफ लोगों को साथ नहीं, ऐसे जो शर पसंद है। अब बताएं, वाने में ये कितने साल से ये मार रहे हैं, यहाँ सुन्नी शिया मार रहे हैं, यहाँ ये जो इलाके में जंग है कितने साल से, ये शिया सुन्नी है, हैं? ये सारे मुसलमान है या नहीं है? क्यों एक दूसरे को ये कुफर को फतवा देते हैं? ये कौन लोग है? इनको पहचान नहीं है, पता नहीं है। आपके असेंबलियों में बैठे ये एजेंडे, यहाँ बैठे, ये बोल नहीं सकते उनको। ये सारे तो असेंबलियों में जो लोग बैठे हैं उनको हम ही ने वोट दिया है, आम आदमी ने वोट दिया है। ये बदमाशी से गए हैं, हम वोट नहीं दिए उनको, बदमाशी से गए, हकीकत बात है। ये उनका वो जो सरपरस्ती करते वो सारे इधर तशरीफ रखे हुए हैं, इसलिए न चोर पकड़ सकते हैं, न चोर मैदान में आ सकते हैं, किसको पकड़े? बहुत शुक्रिया कतन को तास जमंगे दे मशर खबर है तेरे वार दे यो बल द गिलगित न रागले मेलमा सवाल गाड़ी गुरु जी सोई। मैं बोंजे का हूँ, मेरा ताल्लुक बोंजे से, मेरा आधा फैमिली सुन्नी है, आधा फैमिली शिया। मैं 88 के टेंशन का मुहाजिर के हिसाब से टेंशन से गिलगित आगे आ चुका हूँ। मेरे पूरी जायदाद, इन लोगों को पता हो ना हो, मेरी पूरी जायदाद बोंजी में, बोंजी गिलगित बल्तिस्तान में एक एजुकेटेड इलाका है, जो यहाँ का ब्यूरोक्रेट या बड़े बड़े पढ़े लिखे इंसान हैं होते। हमारा ताल्लुक शियों से भी है, सुन्नियों से भी है। सिर्फ वाबी जो टोला आजकल आ रहे हैं, इन्होंने घन मचाया हुआ है, ये यजीदी टोला है, इनमें मुसलमानों के कुछ भी नहीं है। मुसलमान जो सुन्नी अक्सरियत इलाके हैं वहाँ पे मेरे सके फूफी है, एलिस्मान से ताल्लुक रखती है। वो हमारे वहाँ की जो प्रॉपर्टी है वो उनके ऊपर बैठी हुई हवाले किया, वो हमें कुछ दे रहे हैं, हम माजिर होकर अब सिर्फ अपने तन के कपड़े लेकर निकल गए। बाकी हमने पूरी जायदाद हमारे घर खो गई यहाँ पे जी। दा मलगरे वो चेहरा जमा निम खानदान शिया मसलक सर ताल्लुक लरी, निम द सुन्नी मसलक सर ताल्लुक लरी, और अब मन के दा तासुब निश्ता खो द दे आ खल्को द लासा चागी पशमार के ढेर लग दी, खो द जंग जगड़ो शौकियान दी दागी द लासा दे चीज़ मुहाजिर हम द अगस्त जामू के रागले मा मंग बा द मुस्तफ़ी से ख्वाल दोबारा राजू खुदागी ने उड़ान दिज़ेम चे। जी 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 जी, बात ये है इंसाफ नहीं है। हम यही कहते हैं, जो चोर है चोर को सजा देते, जो कातिल है कातिल को सजा दे, जो मजलूम है मजलूम के साथ जो इंसाफ करने वो इंसाफ करे। ये झगड़ा बिल्कुल ख़त्म हो सकते। चोर का हौसला और कातिल का हौसला अफजाई होती है, मजलूम को दबाते जाते हैं, तो ये माशरा ठीक होगा?
بالکل نہیں د ظلم سره شاید چې وای چې د کفر سره شاید چې ملک وچلیږي او یقینا چې ډېر ملکونه په دنیا کې د کفر سره چلیږي خو د ظلم سره یو ملک بالکل نشي چلیږي. ګرانو درنو کتونکو بحث زموږ روان دی خو د وړې شانتي د مینه پس په خیر علي. ګرانو درنو کتونکو پروګرام من خلک زموږ روان دی د ګلګت بلتستان په صورتحال باندې د پوهېدو کوشش کوو او د هغه درد او تکلیف نه تاسو خبرول غواړو د کم درد او تکلیف نه چې د ګلګت بلتستان هغه امن پسنده هغه ښکلي خوی والا خلک د ډېرې زمانې نه تېرېږي. زموږ سره ګلګت بلتستان یو میلمه ناست دی او هغوی د میډیا نه یو ګیله او یو تپوس لري. تاسو یې پخپله واورئ چې څه تپوس جی. دوسری بات یہ دہشت گردی کی بات ہے. یہ جو میڈیا کے بارے میں آپ نے کہا کہ آپ وہی بات دو. اس میں میرے خیال میرے سوچ تو یہی ہے آپ لوگ تو جیسے ملازم ہے جیسے ہم بھی ملازم ہیں ہم مجبور ہیں اس طرح آپ لوگ بھی مجبور ہوگا تو اس کی مفاد تو نہیں ہوگا. یہ جتنا آپ لوگ تکلیف کو کر رہا ہے سب سے انٹرویو لے رہا ہے یہ عوام کا سامنے آئے باپ بیٹے کو پہچانے. اتنے 60-70 ہزاروں غائب ہے ابھی اس کو پردہ ہے. کتنے شہید ہو چکا ہے ان کی شناخت نہیں ہے. کوئی لاش نہیں ملتے ہیں کوئی دریا میں پھینکتے ہیں کوئی تیزاب پہ کہ آپ لوگوں سامنے ہے. جو انسان کا ایک موت ہے جب موت کے ساتھ زندگی کی اس کی روح کے ساتھ دشمن روح ختم ہو گیا اس کا بعد کیا مسلمان کا دعویٰ کرتے اس کی مردے کے ساتھ بھی نصارہ ہندو بھی نہیں کرتا ہے کوئی یہودی بھی نہیں کرتا ہے جو ہم کر رہا ہے. یہ تو ان لوگ بھی نہیں کرتا ہے. گولی مار دیا اس کی روح ختم ہو گیا اس کو ان سے فارغ ہو گیا اس سے وہ واسطہ نہیں ہے. سنبھالنے والے ہیں تو سنبھالے نہیں تو اس کی. اور بالکل یہ ایک پاکستانی کی حیثیت سے میرے لیے شرم کی بات ہے کہ ہمارے ملک میں یہ کچھ ہو رہا ہے. اور جیسے آپ نے کہا کہ جس چې د دې خبرو اخر څه فایده ده چې په ټلویزیون باندې موږ د خلکو ته وښایو نو د دې په نتیجه کې یو عوامي رای جوړیږي او د عوامي رای جوړېدو هغه عمل چې دغه داسې یکدم نه په هغې باندې وخت لګي او انشاءالله را روان انتخاباتو کې به زموږ د عوامي رای کارکردګي چې ده هغه نسبتا نور هم بهتر وي. یو بل زلمی زموږ سره د ګلګت بلتستان موجود دی د هغې رای اخلو. اپنا تعارف ذرا کرائیے اپنا نام بتائیے. محمد حسن اور میرا تعلق نگر گلگت سے. نگر کے بارے میں خبریں آ رہی ہیں کہ اب بھی وہاں پہ کوئی 32 لوگ یرغمالی بنے ہوئے ہیں اور پولیس کی رپورٹ یہ ہے کہ نگر کے لوگ اتنے اچھے لوگ ہیں اور ان کا کوئی کرمنل ماضی نہیں ہے مجرمانہ سرگرمیاں وہاں پہ پہلے کبھی نہیں ہوئی تھی تو اس لیے پولیس کو امید ہے کہ ان 32 یرغمالیوں کو بحفاظت رہا کیا جائے گا. گلگت کے سارے لوگ اس طرح کے امن پسند تھے. ہم تو جب بھی گئے ہیں وہاں ہم نے پیار محبت سادگی اور خلوص دیکھا ہے. کیا ہوا ہے گلگت کو کہ یہ خبریں آ رہی ہیں وہاں سے؟ قبل اس کے کہ میں جو ہے یہ جو سانحہ ہوا ہے میں تھوڑا سا تاریخی حوالے سے تھوڑا میں ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے ساتھ جو ہے بہت جو ہے نا برا سلوک کیا گیا شروع سے. چونکہ جب سے یہ علاقہ آزاد ہوا ڈوگروں کے خلاف لوکلز نے جو ہے ایک جنگ لڑی اور جس کے نتیجے میں یہ علاقہ آزاد کیا اور پاکستان کے ساتھ انہوں نے جو ہے بلا مشروط الحاق کر دیا جس کے بعد جو ہے اس خطے کے ساتھ ناروا سلوک کیا گیا. بعض مرتبہ اس کو جو ہے اس خطے کو کشمیر کے ساتھ ضم کیا جاتا ہے اور بعض دفعہ جو ہے اسے فاٹا کے ساتھ ضم کیا جاتا ہے. تو اب اندازہ یہ لگا لیں کہ گلگت بلتستان کو جو ہے ہر لحاظ سے چاہے معاشی لحاظ سے ہر لحاظ سے اس کو جو ہے بیکورڈ رکھا گیا اور اس کے بعد 1980 سے پہلے کے ادوار آپ ان کا مطالعہ کریں تو ان ادوار میں جو ہے وہاں پہ بھائی بندی تھی. ٹھیک ہے شیعہ سنی دونوں سیکٹ جو ہے اسماعیلی تینوں فریق اور سیکٹ جو ہے یعنی اچھی طرح میوچولی انڈرسٹینڈنگ کے تحت جو ہے بھائی بندی کے تحت زندگی گزار رہے تھے. لیکن جب 1980s میں جہاد افغانستان کے بعد ٹھیک ہے چونکہ پورے پاکستان میں ایک جو ہے مذہبی ایک لہر دوڑی ٹھیک ہے ریلیجیس فینیٹکس جو ہے اس کا رواج ہوا اور یہی چیز گلگت بلتستان میں بھی ہوا. ضیاء الحق کے زمانے میں جو ہے جب ایک لشکر کشی ہوئی وہاں پہ اور جس کے نتیجے میں 14 دیہات جو ہے
तहस नहस कर दिए गए। इवन के जुल्म का ये आलम था कि जानवरों तक को भी और इवन स्टैंडिंग क्रॉप्स और प्लांट्स को भी इन्होंने एनिहिलेट कर दिया गया। और 105 जो है यहाँ पे जो कैजुअल्टीज़ हुई, और जिसके बाद से जो है वफाक की तरफ से एक पैनल बिठाया गया और एक कमीशन। अभी क्या सूरत है आपके ख्याल में? हुकूमत अगर चाहे तो ये मसला हल हो सकता है? डेफिनेटली हुकूमत चाहे तो क्या नहीं हो सकता है। देखें, हुकूमत जब जो है अपने लिए आइन पास कर सकती है, फॉर एग्जांपल 18th अमेंडमेंट उन्होंने पास किया। नवाज शरीफ जो है 3rd प्रीमियरशिप के लिए अपने आप को जो है 18th अमेंडमेंट पास कर सकता है। ठीक है, गिलगित के लिए कानून साजी तो हो गई है ना, अब गिलगित का मुस्तकबिल गिलगित के लोगों के हाथ में है। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं जो है इसको जो है कहते हैं कि एक मुहावरा है कि ओल्ड वाइन इन न्यू बॉटल। ठीक है, इसकी मिसाल है, ये वही है, सिर्फ नाम का इजाफा किया गया है और कुछ। बहुत शुक्रिया ददियो खबर तासु और ग्रानो दरोनो कतुन को दियो चेहरा दादा से नासा पदा मसला न पैदा हुई, बल्कि मुसलसल नाइंसाफियाने, बद इंतज़ामी, बदउनवानी और जोड़ बोतल के जोड़ रबाब बांधे नवी तारों दियो कोशिश करे खुद गिलगित बल्तिस्तान द पार जिकम नवे निज़ाम रागले दे आगे पहुँचा हिस्स बेहतरीन रागली। जी आप कुछ कहना चाहते थे? जी मैं आपकी खैबर न्यूज़ की वसातत से तमाम पाकिस्तान के तमाम लीडिंग न्यूज़ चैनल्स को, तमाम फंडामेंटल राइट्स के एक्टिविस्ट को, तमाम NGO वालों को ये सवाल करना चाहता हूँ कि जब सलाला चेक पोस्ट पे ये कोयटा में जो उज़्बेकिस्तान के 14 बंदे मारे गए तो उसके ऊपर लाइव ट्रांसमिशन चलाया गया, हफ्ता उसके ऊपर प्रोग्राम किया गया। सदर जरदारी के सर में दर्द होकर दुबई चला गया तो लाइव ट्रांसमिशन किया गया। आज नहीं, अच्छा किया ना, अगर वहाँ पे 6-7 एक बंदा मरा है और हुकूमत हरकत में आई तो अच्छी बात है। बुरी बात यह है कि गिलगित बल्तिस्तान में 20 लोग मरे हैं, 25 लोग मरे हैं और हुकूमत हरकत में नहीं आ रही। आप कंपैरिजन न करें कि सर हुकूमत के साथ तो हमारा शिकवा है ही, हुकूमत हमारे साथ सोतेली माँ जैसा सलूक कर ही रहे हैं, शुरू से कर रहे हैं, 88 से कर रहे हैं। ये जो मीडिया जो अपने आप को आज़ाद मीडिया कहते हैं, कहाँ गई आज़ादी, कहाँ गई NGOs जो छोटी सी एक बच्ची के मुंह पे तेजाब फेंकने पे पूरा दुनिया सर से पैर तक आसमान को लेके फिरता है, कहाँ गया वो NGOs? कहाँ गया फंडामेंटल एक्टिविस्ट जो छोटी सी बात पे पूरी पाकिस्तान को सर पे उठाते हैं कि फलान के साथ ज्यादती हुई, फलान के साथ ये हुआ? आप सब लोग गिलगित बल्तिस्तान के साथ ये ज्यादती क्यों कर रहे हैं? वापस पखेर अगले ग्रानो दरोनो कतुन को प्रोग्राम बिल्कुल पदे आखिरी ब्रख के जम सरा चिकम जवाना नास आगी सरा खबर है तेरे को द गिलगित बल्तिस्तान पावाले सरा और कम वोर छे द कबायली सिमो अमन तबाको और द स्वात गुलवरिन सिमा छे दा अल तके द ओख को सलगो यो मौसम तेर को आगा खराब मौसम गिलगित ته رسیدلی دی دا وخت زموږ سره د کورم ایجنسۍ یو ملګری ناست دی څوک چې د ګلګت بلتستان په دې احتجاجي کیمپ کې موجود دی، د هغې سره خبرې کوو چې کم خلک دلته راغلي دي. د هغې نن شپږمه ورځ ده، نو په دې شپږ ورځو کې د هغې په امید کې اضافه شوي ده او که د هغې په مایوسۍ کې اضافه شوي ده. دس چل دی پاکستان حکمرانان چې کوم دي، چاہے د مخامخ پارلیمنٹ کې ناز دي یا چاہے پنډۍ کې ناز دي، دوه قسم ته حکمرانان هغه یو قسم ته خپله نه دي آزاد دی، هغې غاړې کې چا زنځیر اچولی دی او زنځیر یې هغه ځینې کنټرول کېږي. نو ظلم دا دی دې ځای کې چې موږ د ګلګت بلتستان کومړونه دي یا قبایل کومړونه دي، د دوی دا ذمہداري دی چې خپل آواز ظلم خلاف آواز اوچتوله دا مو واجب ګڼو. ولې ځکه ظلم خلاف کې ته ظلم نه ته خاموش دی، مطلب دا چې ته ظلم کې شریک شوې. مغه د ابراهیم علیه السلام هغه دی چې اور لګېدلی و، یوې مرغۍ پکې اوبه اچولې، نو چا ورته ویله چې دې څه خو به د تا اور نه شي مړ، هغې ویله اور خو به نه شي مړ، خو قیامت کې به د ایما حساب د اور مړ کولو کې کوشش نه کېږي. نو پاکستان کې بدقسمتی سره دا حالت جوړ شوی دی چې دلته چوک کس محب وطن دی، چوک خلک لا اوبیډینټ دی، هغې سره ظلم کېږي. او کوم کسانو چې PNS مهران کې حمله کړې وه، کوم کسانو چې GHQ نه حمله کړې وه، ریمنډ ډیویس د امریکي یو جاسوس و، هغې باقاعده ویلي وو چې زه لشکري جنګ یو طالبانو ته اسلحه ورکوم. او امریکی وزیر خارجه هیلری کلینټن هغې کانګرس کې ته خطاب کړی چې هغه اوس لیک شوی دی، میډیا نه اویلیبل دی، یوټیوب نه، فیسبوک نه، هغه باقاعده یې چې دا طالبان چې کوم دي دا خلک دا وهابي برانډ اسلام بدنامي دپاره دا مو خپله جوړ کړی و.
نو دا خلک اوس هم امریکې ته کار کوي خو نامه اسلام هېر کړي دی هغې لکه څنګه امریکې افغانستان یې قبضه وکړه اوس مغه امریکا غاړي چې پاکستان یې قبضه وکړي او پاکستان یې چونکې ګلګت چین څخه خخ دی و افغانستان څخه قبایل خخ دی پاره چې زه تاسو ته مثال در کوم چې پاره چینار ته کومې کنوایې څي یا ګلګت ته کومې کنوایې څي دا آرمي او د ایف سی نگرانۍ کې څي رینجرز نگرانۍ کې څي خو هلته د آرمي موجودګۍ کې خلکونه اوچت شي او هغې ذبح کوي آرمي ایف سی خاموش تماشایي تیر شوي کال مارچ 2011 کې بګن لوور کورم کې کنوایین حمله وشو ماشومان شهیدان که زنانای شهیدان که سړي شهیدان که هغه نه بعد یو ایم ایس سی فزکس کیسر حسین هغه نامه دی هغه یو کال نه اغوا دی نو دا حکمرانان هغه نشي رها کوي اوس دې کې مطلب دا دی چې د پاکستان کې دا شی جوړ شوی دی چې کوم سړی د قانون پابند دی اوس مثال وګوره بلوچستان کې وزیرستان کې داسې خلک شته چې هغوی انټي سټیټ دي هغوی پوجیان ټوکړې ټوکړې که د هغوی سکولو کې پاکستان ترانې نه هغه کېږي د ازادۍ ترانې دې لګیا دي هغې ته پیکیج هم ورکوي هغې ته سہولیات یې ورکوي مطلب ډکشنري دا دی که ته محب وطن یې نو تا سره به ظلم کېږي او که ته لږ غوندې کې خدای دې موږ ته مه وکړي موږ محب وطن ځکه یو چې پاکستان جوړ مو کړی دی او پاکستان د موږ ساتو او یقین اوسه ته 15 کروړه شیعه دي پاکستان کې شیعه سني مسله نه دی خو چونکې شیعه ټارګېټ کیلنګ کېږي شیعه وجې نه که دا 15 کروړه شیعه هم دا شی شروع کړي لکه څنګه دا خلک کوي نو دا ملک به چوک نشي ساتي دا ملک د شیعه ساتي بالکل په دې ملک کې چې د فرقه پرستۍ کم اور لګولی شوی دی که هغه هم دغسې رواني او حکمرانان په قلاره باندې ناست دي نو دغه اور به اخر څوک سوځوي زموږ سره یو بل ملګری ناست دی کم مسله چې د پښتونخوا په مختلفو علاقو کې وه اوس په ګلګت بلتستان کې هم د تیر هفته 10 ورځو نه کرفیو ده او بدامني ده او خلک هلته کې د کور راوتی نه شي نو اخر د دې به څه کېږي دا خلک به په کورونو کې دننه ناست دي که نه سیاسي یا دیني مشران چې دي هغوی د دې مسلې څخه حل راویستی شي بسم الله الرحمن الرحیم اول خبره خدا کوم چې یو حکم ظلم شوی و کوهستان و د چلاس والا حکم ظلم وکړو دویم دا چې ګورنمنټ اوس کوم ظلم راخستی دی چې کوم هلته خلک ناست دي کورو کې هلته کرپیا لګولی دی شهدا یاد شوي دي ورباندې هغوی کرپیا لګولی دی هغوی څو ورځو نه تقریبا یوې هفتې نه هلته کمیونیکیشن څه رابطه یو د بل سره نه کېږي یو د بل کور نږدې چې کوم کورونه دي هغوی ته پته نه لګېږي چې دلته څه حالات دي دغه کور کې کانه شته دی ماړه شته نشته ډوډۍ نشته هر کور باندې پوجي ولاړ دی او چې کومې لارې کې دهشتګر کلیام هلته فایرنګ کوي کلیام اسلحې ګرځوي هلته ګورنمنټ نه څه کرفیو لګولی دی او نه څه پابندي ورباندې شته او دې نه علاوه ټول نه غوړ ظلم دا دی چې هلته کوم حکومت یو د شیعو نمایندګي کوي یا عام افراد شیعو دي هغه هم ګرفتار کړي دي هغوی باندې دا ورپسې ظلم دی و دې حده پورې ظلم وشو چې د مو زنانو ناموس حفاظت دپاره هلته دریاب ته ټوپونه واچول چې دا حال د مو ناموس یاره چې دونه بد حالات دي نو په دغه ځای کې ظاهره سني علما هم شته شیعه علما هم شته نور سیاسي پارټیانې پیپلز پارټي شته ام کیو ام شته جمعیت العلماء اسلام شته دغه سیاسي مشران یا دینی مشران چې دي هغې د هغې څه هلې ځلې څه کوششونه څه مصروفیت تاسو ته په نظر راځي او بالکل پکار او بلکې دوی باندې واجب دی چې داسې اقدام وکړي چې دومره د نارې لګوي د اسلام نارې لګوي خو زه خو افسوس دا کوم چې دوی نارې لګوي د اسلام وړاندې دوی ټول کار هم دوی کوي ولې دومره کسان تیارېږي زه اول د پښتنو وروڼو ته دا چې د مو اواز واوري دا پیغام ورکوم چې تاسو کوم لیډران دي تاسو کوم علما دي د تاسو ته کومې فتواوانې درکوي دا تاسو سره یوه دوکه کوي د خپل امریکې سره میلاو شوي دي دوی ته پیسې میلاویږي ډالرې میلاویږي ته خپله تحقیق وکړه چې د حالات څنګه دي د خلک رښتیا همداسې دی نه ته دې سره شامل شي ته د شیعو قتل عام کوي د یوه انسانیت کال ته د ټول انسانیت قاتل دی ته خپله وګوره یو څوره غوټې د مکې وکړلې بیا هغه په باوجود د هغوی زا کاټ شول ډېره مننه په دې قتل عام کې صرف شیعګان نه قتلیږي بلکې په پښتونخوا کې او د ملک په نورو برخو کې چې څومره بم دماکې شوي دي نو بم د چا مذهب نه پیژني بم د چا علاقه نه پیژني او دهشتګردي چې ده هغه د هر مذهب او د هر سړیتوب خلاف یو جنگ دی د دغه جنگ کې چې موږ په خپلو خپو ودرېږو نو دا موږ ګټلی شو ګرانو درنو کتونکو نوی پروګرام موږ خلک خصوصي توګه باندې د ګلګت بلتستان په حوالې سره کوم چې د اسلام آباد نه صرف څه کم 1500 کیلومتره لرې دی ولې هغه
ګلګت بلتستان کې د 13 افتلس ورځو نه موبایل سرویس بند دی، د کرفیو په وجه باندې ژوند باندې هلته پابندي ده، خلک د کوره نشي راوتی، سکولونه کالجونه بند دي. د تعلیم او د ګلګت بلتستان دپاره چې کومه داخلي خودمختاري ورکړی شوې وه د هغې که دا نتیجې نو دا انتهایی مایوسکون نتیجه ده. نن زمونږ د ګلګت بلتستان نه راغلي میلمنو خبرې تاسو واورئ. په دې خبرو کې یو زبردست کنفیوژن دی، ډېره غټه پریشاني ده، د ملکي ادارو په باره کې ډېر زیات تپوسونه دي، د سیاسي او قومي مشرانو په باره کې ډېرې زیاتې ګیلې مانې دي. او که د دې ګیلې مانو دپاره منګ خلکو څه قدم پورته نه کوو، منګ خلک منګ په خپل ګریوان کې ونه کتل، دا ملک زمونږ د لاسه وتی شي، خدای پاک د هغه بده ورځ منږ ته ونه ښیي. او د دې ملک کې د اتحاد، د وحدت، د خوشحالۍ دپاره ډېر زیات وجوهات موجود دي. د جنګ جګړې دپاره ډېرې کمې وجې دي. زمونږ دشمن هغه کم اسباب او وجوهات موږ ته بار بار مخې ته کوي، او زمونږ د ورورولۍ، زمونږ د خوشحالۍ چې هغه بې شمېره کم اسباب دي، هغه د خپل جهالت، د خپلې ناپوهۍ په وجه زمونږ د سترګو نه پناه دي. خدای دې کړي چې هغه ټول اسباب موږ ته په نظر راشي، او دا وطن کم چې پاکستان دی، یو پاک وطن دی، په صحیح معنو کې د تعصب نه، د بغض نه، د کینې نه، د زړه بداوي نه پاک شي. هم په دې خبرو اترو باندې نننی پروګرام موږ خلق سرته رسي. انشاءالله د را روان خالي په ورځ به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږو. تر هغه وخته پورې د خدای په امان. I like it very much. क्यों मोबाइल E850 टच से बात बन जाए.